إن تتوبا إلى الله فقد سعت قلوبكما تايسر مال شويل استدون ساسو توبيتا وإن تظاهر عليه قطاسو إمداد کوئی بخلاف پیغمبر کی دیو بلو فإن الله مولاه ليكن الله بهدما وندته أو جبريل أو نيكان مؤمنان بعضوي مولانا وقنوا عليه الشرك جلد جوه جبريل وصالح المؤمنين جبريل مولاد صالح المؤمنين مولادي جلد آغا مانانا كما جتتي عليه مرا والملائكة بعد ذلك ظهيرا أو ملائكة فتن معاوين لو نراد لك تلاقي تاسلا أي يبدلهم بدل ذلك دل دي فلاني غير تاسلا المعاد المؤمنين غير كتب السنة بدل دعايات سمات لبو دعايات مطلب دا شكتان سے طلاقی کی نتاو پیغمبر کا ازدواج نہ ہوا تھی او چې بله په نکاح والی نو هغې په ازدواج کې راغله نو ستاسو نه بهتره شوه غوره شوه مسلمات مسلمانان مؤمنان عاجزی کوونکي الله ته طیبات توبه ایستونکي عبادت کوونکي روژه دارې صیبات وابکارا کنډې او جناکاریو یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو بچ گئی ځانونه وان د اور نه